دا امریکایی عسکران په شد اول روزل شوی دی لیکن دوی تی جنگ وصلیت نپویزی ولو کیدی بد ندی لیکن دا دی حقیقی جنگ پوشان ندی دوی شورویان پا یاد ندی دی امریکایانو دیر شیان پا غشان دی دوی دی اقوی پوشان خپل سان ستایون کیدی اوه سی شک منیم که هغه نشان په ځواب کې ډزې وکړي نو د دې ډزې په د هغوی په شان درستې وي دې هر څه ویلی شي لاکن دا هلکان خپل نشان ویشتلی شي مونږ دغه شان هلکان د شورویانو په ضد استعمال کړی وی شي زما ملګرو ګوری او زده کړې ګوری او زده کړې دا هلکان شنیت لري دا عسکر به د دغې غلطي یو مثال در وښیي د میز څخه یوه وسله ونیسي او هغه خواته په ځینې نشانو کې ډزې وکړي په وسلو روزنې ته هرکله راشي هر څوک متوجه شي هر کله چې ستاسو بارود ختم شي نو خپلې وسلې د نورو بارود څخه ډکې کړي دا عسکر د وسلو د استعمالولو مظاهره کوونکي دي چې تاسو ټولو ته در وښیي چې څنګه په وسله په دقیق ډول ویشتلی شي زه ګورم چې په تاسو کې ډېر تنه د ملا څخه ډزې کوي او په ټول ځای ګولۍ شیندي کله چې تاسو د ملا څخه ډزې کوئ نو تاسو خپلې نشان خطا کوئ او په داسې کولو کې نااهل ښکارېږي دا دومره آسان دي تاسو غواړئ چې خپله نشان وویشتئ او که نه باید تاسو په خپلو وسلو د نظردیدو په استعمالولو نشان ولګوئ تاسو وکتل چې زما څه مطلب و هغه په دې ټول چټي ځای کې ګولۍ شیندلې دي باید تاسو د دریدو د یوې ټینګې وازې څخه د نظر سره سم په قصدي ډول خپلې نشان غوره کړئ اوس دا عسکر به تاسو ته در وښیي چې د لیکې ساتونکی څنګه په یوه نشان ډزې کوي لومړی کله وویږئ او بیا په نشان خپل نظر ولګوئ ستاسو درستوالی به زیات شي که تاسو کړیویدلې او یا په ځمکه سر خوړن پرې وتلی یاست هغه شی چې زه وایم دا عسکر به د هغې مظاهره کوي اوس عسکر به سر خوړن شي او مظاهره کولو دپاره په یو څو نورې نشان وویشتي ستاسو نظر ټیټ په سرمه کولو په تندۍ سره د نشان په بدلولو کې هم مرسته کیږي خپل نظر ټیټ سرمه کوي او بیا د نورو نشان د موندولو دپاره دننه او د باندې خوځېږي که ستاسو هدف د نشان نیولو د ځای سره نږدې وي نو تاسو یې د خپل نظر په ټیټ نشان نیولو سره په بیله ویشتلی شي که ستاسو هدف د یو نری دیوال تر شا وي نو یاد ساتي چې ځینې وسلې ورننوتلی شي او ستاسو په نشان ګزار ورکولی شي دا عسکر به مظاهره کوي په یاد ساتي چې لاسي بمونه د الخونو د سطحو څخه لاندینۍ خواته چولیدو ته مایل وي وروسته خبره لیکن مهمه چې ستاسو دپاره دا پوهیدل ضرور دي چې لاسي بم څنګه غورځول کیږي دا عسکر به یو لاسي بم وغورځوي چې په یو وخت ډېرې نشانونه ووهي شده دلته څوک مخکې تلل غواړي راوښیه تر اوسه پورې څه دې زده کړی دي